په کابل جام کې لومړنی خایسته او خپل واوره شروع شوې ده او واوره ورېږي کومه کې واوره شته په خوب کوم نه دلیدلې او نه نه کېږي او ډېر ښه نه نه ډېر خوند وکړو ماته څه کتلې شي واورې ته نه خو ګورې یو ځل نه سترګې مې برېښ کې سترګو تکلیف هم لري ډېر زه کتلې شم مینه مثلا کله چې واوره وشي او بیا پولې پاخه کې بیا غوړي نه غوړي کېږي لا وړي دي بل ولا یو دوه تفې یا چی دي وای په ځله مې ته خدای را نه کړې اوس که تمامه دنیا را کړې سبا کړم خبر او بنا بیا په لاړه راغلا بسم الله الرحمن الرحیم سلامونه درنو هیوادوالو هیله مند یم چې هر یو به مراته روغ جوړ خوشاله د صحت او عافیت جابې به مراته پرتن وسیږي زه کاشف صفای مو تاسو د کابل انسایډ چینل لیدونکي یاستئ درنو دوستانو په کابل ښار کې په کابل جام کې لومړنی ښایسته او ښکلې واوره شروع شوې ده او واوره ورېږي نو موږ هم د کابل ښار ته راووتلو موږ ویل یو څو تصویرونه به هم تاسو ته واخلو هیوادوالو سره به هم خبرې وکړو او واوره ډېره زیاته ده او ډېر زیات خوند هم لري خو دلته بس دوستان راغلي دي هر یو خپل موبایلونه راخیستي دي او ویډیوګانې ثبتئ ځکه لومړنۍ واوره ده او په واوره کې چې بیا ویډیو ثبت کړي یا برنامې ته ووځي یا چا سره وغږېږي دا بیا ځان ته خوند لري دلته ورونه ولاړ دی سره به هم خبرې کوم سلام ورور ستړی مشې وعلیکم السلام ته هم ستړی مشې ورور جانه ته یې صحت ښه دی الحمدلله د الله احسان دی نوم دې څه شی دی او د کوم دې څخه یې نوم مې ابراهیم زدران دی د ولایت بغلان څخه یم بغلان څخه او ولایت بغلان زدران په بغلان کې دي او بالکل مونږ ناقلینو کې حسابې ګو د پکتیکا نه تللی یاست ته پکتیا نه تللی یاست پکتیک پکتیکا پکتیا نه پکتیکا نه او بالکل اوسې کې په کابل ښار کې کابل ښار کې اوسې ما خو مسافر د دوبی د امارات عربي متحده یم هغه ځای نه راغلی موږ دغه شوق چې واوره وشي واوره وینو خوند ورنه واخلو دوبی کې واوره شته خو خوب کوم نه دلیدلې او نه نه کیږي او ډېر ښه نه نه ډېر خوند وکړو ماشاءالله دومره خوند وکړو دونه خایسته چې بخي زیات خوند وکړو ماشاءالله دغه د دوبی د افغانستان څخه توپیر لري خایسته هغه ځای ده خو خو سیزونه حالت پیدا کیږي امکانات حالت ډیر دي افغانستان خاصه ځای کې دوبی نا دوبی خدای زده چې یو بین الملل نړیوال شهرت دی او دغه افغانستان چې دی ابو هوا ونه او بو دغه په ټوله دنیا کې نه پیدا کیږي ما فکر باندې د افغانستان بل د خپل خلک مرچ ته نه پیدا کیږي خپل خلک بالکل نه پیدا کیږي بالکل اچھا خبره خارجان تر وو پکې نکي افغانستان چې بیا ته نتريخي او بالکل وګورو دومره نه ده شوی تقریبا فکر کوم واوري نه خلک ځینې کسانو سيږي سيزونه جوړي انسانانو غدي پتان تري جوړي واوره جنگي کوي يخ مالک پکې وهي کوي او دزدا دي يره يخ جنگي يخ مالک مي شوق ميم دي وزا ميم دي خو سپري واوره کم دي لګه شوي لګه شوي دا کوزيت شي په کوون شي او زاي لک زره کې سپين کړي او ان شاء الله واوره کې څه شي خو ځینې خلک ترنه چالي غوندي او سم جوړوي کنه يره خلي نه نه د به خلړې یخ ده کنه مریض نشي بیا او بالکل لا خبره ده کنه احتیاط کوو کنه چې مریض نه شي بیا بالکل دا مشمان تا سره دی دا مشمې ته دلته راشه بچو تا سره شي سلام شکرانا نوم دې څه شه ده نوم دې څه ده سعد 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 دې نوم دی ها مکتب ته ځي سوام سوم کې اول سوم کې افرین سوام نوم راي خلاص سوام نوم راي افرین وره خون کې کنه وره جنگ دې کله کړی دا افرین ترکستانوم څه شه ده خا خدي خبر تاسو ته وخت غواړم چې دې اوسېږي هر کله راشي مننه اور دا ورو کوم په لاغه سمون نه ویډیو پروسه مونږ نه ویډیو سلام سلام شه وعليكم السلام څنګه خیر جوړ نوم د شهر او تاسو د کوم ځای سره نوم می رحم الله او د بغلان ولایت رحمت زدران ورونه یاست فکر ورونه یو تم په دوبه کې کابل کې اوسې نه زه کابل کې کابل کې حتا بیا اور ډیر ویډیو لري ما خبر بالکل ډیر دلی تیر کال کې هم اوري وشو سګانی ته غلمړنی وره ډیر خوند کې جاتیر کال خوند تیر کال مونږ په بغلان کې بغلان کې دغه سوورن نشوي مونږ سکل کابل نه نه پرو سکل کم وشو کم وشو دلته دا شنو تر خو دیو کی چې د خیر او خپل ایمان وره وشو الحمدلله بس کا دا وورین موسم دی کوم څه مونږ ته وای شیر ټوکا کوم څه دې زده ولا شیر ټوکا هم نه زده حتی شه به وسته هیواد ولا څه ته خو هي څه ته وای یو به تر تا وای یو شیر تر تا وای دا هم ورته وکا ترانه یا ته میرا شي هم دا نامو کا دا نامو خو یا ته اندر یاره کنه اندر خاورم چا سندر لري یاره سندر خو دې شفارق شفارق ته سندر یو یو اګه ستا جنازه د کلی لاړه زندگی مې لاړه کا څنګه سندر دا څنګه سم وای سم پاره سم خو مې کاش دې دوه درته ډیره مانه نه ورته انده اوسې هوادوال له نور هوادوال سره هم خبرې کوم تلم
درنو دوستانو ډیره زیاته خسته او خولي واره ده ولدلته او بلګ زره کلم چوي تاسو لک تیز راځي چې داسې نه دلته دا او په موږ باندې باش دلته چا سره خبرې وکړو سلام روستل مې شي خی په خیره خیر سیمانه سیاد خدای نوم د تشعر کوم دي سخه سمی الله حضرتیم دو ننګرهار ولایت ننګرهار همیشه بهار سخه اوسېږي په کابل کې کابل کې اول نور سخه مخند واغسته کنه ډیر خوند واغسته یو سیس چې اوسېږي خلک له مختلفو برخو نه خوند اخلي واره کې نفس شي خوخيږي واره جنگي یخ مالک واره خوړل کوم یو د تازه هوا سخه د تازه هوا سخه دا واره چې وریږي څنګه واره چې وریږي همدغه هوا صافي او تازه هوا تازه کی همدغه سخه ده تر ته خلې سر کړی دا واره باندې پیږي چې بدلېږي و خا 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 لکه په نور بدن میولېږي خو سر وختان ملت کم دي ځکه وختان کم نو بیا خې دشتې وړي خوان کې دا چې میږي ها څه کتلې شي وری تام نه تو ګورې ځل نه سترګې مې بریخ کې سترګو تکلیف هم لا بیا زه کتلې شم مينې وډې را سخت اوسېږي سخت ده به شکه ډېر مانه نه دې اوسېږي خا دې طرف ته زه دې استاد سره خبرې کوم استاد ستړی مشه نه کوم دې معلوم ده خې په خیره سیاد خدای نوم دې شهر د کوم دې سخه سرخان ننګرهار ولایت کوټ سلام د ننګرهار همیشه بهار څخه واره خون کې کنه نو موټر کې چې کله واره وری ګډیر خون کې کبیرن دا نه کوم یې ډیر خون کوي خاطر چې بیرون ته واره ته خړلې تر اوسه ولی نه نه نو شو زه کومه ته نه وسه مثلا مغازین دی نو کې یا شی دغه ساحه است نه کړی دا لکه کومه ته خړلې واګه نه نه وی اوس موټر نه راکې وته وایي هم اوس موټر نه راکې وته خاطر را مننه خیر دا سی وړاندې زو دوستانو دې طرف ته یو څو وادوالو سره خبرې کو بیا غت تر شکرانه هغه لاړه سلام روستره مشه سیاد خدای والا خیر نوم د تشعر د کوم دي سخه بس نوم مه هم وینم یار د قیمت سخه یار د قیمت سخه سم راخه واره د خړلې تر څو نو واره نو واره څو کوي ولی واره څوک نه خري واره خري خو پنداته خو په دې وخت واره څوک نه وسته مرز نه نو وس مرز ده مرز اکل بیا دوا کیږي چې دارو شي یعنی چې کله چې خط تک شین ځای چې به وره حالت ده که څه پښین چې پښین اسمان باندې واره وري اسمان خو ځای پاک چې واره لکه خور خړل کیږي مثلا پارکونو کې ځینې ځایونه کې بیا مصافه ورته خو څه لکه صفه دلته خړل کیږي اتل یې خو نه تر څو نه تر اوسه خطر لکه تل نه خو باران وو څه لکه واره وره علاقه خو دشته ده علاقه خو ولي نشته علاقه هغه څه کاروبار کوي بس بیکار بیروزګار بیروزګار ای اوس چې روانې له خیره بس روانې فروشګار ته فروشګار ته ډېر مننه بس مننه خیر دی اوس کې خیر سي ها انداسه استاستازو توري دا موټر تیر شي انداسه یوړو دا غمی وو طرف ته زو له هوادوالو سره خبرې کوم ځلان سپتا سکیږي چې مخته شي پدې وورین موسم کې چې بیا بیرون ته راوځي قدم وهې وګرځي ډېر زیات فن لري چې دلته بسو بسېږي کنه حالت خو ګرم پولې دي راغوي سره خوم خبرې کوو د پولې والا سره ښه دا کلی بسو دی ورور ام دا کلی بسو دی درجن اویار په دواري په دوران کې قیمته کیږي کارځنه کیږي ولای اوس قیمته د زمي سيزن ده مولا ناراضي هوا یې خلن کله چې واره وشي مثلا د کیلو قیمته له فرق نه کوي نه نه فرق نه کوي همدغه یو حالت دی همدغه حالت پات تر اوسه پورې څومره کیلو خرڅ کړی دی دا تر اوسه اوس راو مارکین ده خو اوس راغلی کیلو تازه راړلې دا ټول تقریبا څومره کیلو څو افغانۍ کیلو دی دا ټول سلور زر په مال ده سلور زر افغانۍ یو کیلو دی واره خون کې کنه څومره خون دی ډیر مثلا سو پیسې ده سل پیسې ده سل پیسې کې د لاس په اندازه کې سیږي دومره څومره څه څه خدای هغه نو نه ستاپ مثلا ځینې کسان د چوارو خوند کې وایو تر کوم څومره دی وایي دومره تا ته څومره خوند سره وانه هغه دی واره نو ادي واره تا څومره خوند کوي ولا نه کوي خا ډېر مانه نه خایې ګندې اوسېږي سلام روستړی مشي هغه دا هغه ته نه ویلې دی پولې والا سره خبرې وکم په یخ موسم کې چې اوسېږي یا په واره کې باران کې یا ګرمي پولې به خوند کې سلام روستړی مشي سلام علیکم جوړی په خیر راکلا درکه ما مې کوم له څنګه سیاحت سره شکر دې والله خیر کوم پولی دي تازه شروع کړی په خبره ته اوله خیره تازه شروع مې وکړ په خبره پنځه کنه خدا هو ګرم دې نه ورا دې کوم څه پولی په خبره والله پولی په حواله هم خوند کوي ورم خوند کوي مثلا کله چې واره وشي بیا پولی په خبره کې بیا غړی لا غړی کیږي
لا غوړی کې دی فکر کوم دا تازه دی پکړی کفرونه دی لا تازه دی دا تازه دی پکړی وو فکر کوم راغلی وو وو وتراله د واری په دوران کې یو دا خستی اوسی کې او دا پولیس سو په خلک لک زیاته وو وو زیاته سو ولې او خستی زیاته زیاته دا کیا کوسی کې دا لږ ځرکه پکې بل دا انسان مړوین ولې ساتری رو سره چی وی ګره دا بس صرف سړی اواز څومره یخی سړی به ساتم تېرېږي او نور ګرموالی ډېره مننه خیرستاسو دي دام ستاسو دي ښه مننه یو څو تصویره به واخلي بیا به هغه نه وروسته مونږ تاسو سره یاست نو بل طرف ته راغلو لدی وینه بکیر چې موټر په دې سړک ډیر زیات تیریږي راځي دلته هوادوال دی فکر کوم چې د شیدو چای ده او زمونږ استاد په اصطلاح پراټی دی د شیدو چای ده دا ګلاس په سوده دا پلاس زمونږ د بیا په سوده تاسو فری مونږ ته فری ژوند دی او څنګه ماغه طرف ته زمو استاد سره خبرې کوم بسم الله کې تا ماغه طرف ته تصویر والا یا خدای خیر که سلام رسوله مشه وعليكم السلام خیر سی حد خدای نوم د تشریح د کوم دي څه خیر نوم میازي ملاده ننګرهار د غشتيولو سره د ننګرهار د غشتيولو سره سمره خاص دلته د شیدو چه او پراټي خرڅه نسبتا په نورو وختونو کې به د باران یا د اوري په وخت کې به لږ خلک ډیر راځي شیدو چه باخلي خل ډیر راځي خو تاسو دا چې د جمی حالات کله راش کنه به کارونه خرابېږي کنه دا شیدو چه به خلک جمی کې واخلي کنه او شیدو چه جمی خو تاسو دا چې وړي کله تم مزدوران می خل ډیر کنه نو دې د خطر کته خل چې لاله باتا نو دې د خطر دلته بیا د ستومره خاص دلته خو دا غجریواران رکشوانان دا خلک هم کنه دوی در نه اخلي یا رب دلته چې جمی هم دې کنه دې پراټو مسو کې ډیر ناراض چې له پار خبر راځي چې له پار راځي دا به اوس مهال فکر کوم ډیر خرڅيږي اره ډیر وړي کې دا ګر موسیقي کنه دا هغه خلک ډیر دي دا خاطر وړي کې خلک ډیر وسی کې خلک اخلي اوس یې کې چې مثلا موسم دی بیا خلک کمی کې خلک کمی کې انا تاسو هغه مخکې کاریګرانو ډیر راځي او اوس خو داسې کاروبارونه خراب شوی دي خلک هم دغه شان فقر سره مخامخ دي کاروبارونه ډیر خراب شوی خاصه مننه خیر وسی ژوند اوسې کې مننه خیر وسی ژوند اوسې کې زبم دا سلاش سلام اشرف ستوله مشي وعليكم السلام خي بخير چا خد را واغست مونږ ته نه نه رخلي ولنا سو نوم د تشاعر د کوم دي سخه نوم ما ماين د دوت خيل وسدين کې ولا د کابل او خاصه مرخص کاروبار کوي ولا پیلان خو بیکاره کاروبار نشته ضروري جان مکه راهنما د لودل اوس کاروبار نشته راهنما بند کړي بند کړي نو را څنګه خام کوي کنه ولنا کې دا په دالا پاک نعمت څنګه پند کوي بل ډیر مننه قربان مننه الله بلاره او دغه خدای چې مخکې ما دا موضوع دا وره یادوري وکړي و چې اله خستی دی د خستو کار اوس شوه دی کنه لکه شوه کډیر خشوه دی بس دا سوداګر لکه په ته شوه دی او لکه شانته مطلب دا چې دا نو دې دا مطلب شاله دې ته مطلب سره مخ دی کنه قانون شم لا دی چې اوس هم خدای واره وریږي مطلب دا چې دا کابل کې په واره خستار خپل جان په واره خخ کاری ورو بالکل او دا سر به سګان امرکشي وشکالي به امرکشي ان شاء الله دې او بس موږ به خوشاله یا اوس موږ ته خدای ان شاء الله دې او مخ په دوبې دې له واره دې خو دې خیر واره دې خیر واره دې خدای دې خو افغانستان مخته زمو بالکل هستی په سودی دا دا خستی کلو راځي او اوس لا تیر راځي او دا چې دا به مطلب شاین خستی وته وي دا کوم خستی وي دې دا شاین وي او دا چې دې ترکه خستی استنبول والا او اوس افغانستان کې دی اوس افغانستان کې دا قیمت دی دا دوستو شل په دی دا یو سلاتې دی او دا کشمیری جوار دی کشمیری جوار دا چې مثلا پاکه کې د کوم شي دا ګاچو ما مطلب او دا مطلب پاتې کې او دی وخت دې تر څخه دی او موږ په دې تاسو
تور املوک دی کنه دا تور املوک دی ورو کنل نه راځي لغمان نه راځي خپل افغانستان دی خپل افغانستان چې بس دا سیستم روان دی نو کاروبار جون چلیږي جو به ډیر شکر دی ډیر شکر دی ورو بس ژوند دی اوسېږي خیر زبا هندغه مخامخ هر شما او لنور هوادیان سره به هم خبرې وکړم دې طرف ته زما دا پراچی دی کا بولانی په خیر ورام کنی په خیر قالتا ده کاش اخا دی کا کا سنت په ورشه خبري بور سره ما سلام علیکم سلام شه جوړ په خیر سیحت خیر ای او دغه چیز دغه شه شما چپس او برگر و اوسی دی کنه او سموسی ور سره او افشه می کده سونه خای داخلی کنه یارا از دې می کې مخیا او برمه کې ما خطا یعنی وخت معلوم نه پر وخت چلی هر وخت اخا کوم دي صحیح خپل نوم دي شه ده کنر دي امیر خان نوم دي کنر نور ګل مسالې نور ګل مسالې کنر کې سهاله دي حال خپل خیال ده شي مې یو کار وسی کی دا خلیص خیا رقم ته پوزي کنه او ته چی شه نو اخري بس دا تپ ته وای تا او یا تپ تا او یا تپ او کاروبار خو ان شاء الله خو سی یا رحمت الحمدلله سحر صبح جه کار شو کته ته دې شي کار اخر جام سره رازو او ما خام جام نرسته زو ما خستن دمو ته ما خستن ما خستن جام نرسته هم دغه ځکه همې شاو سیګي او هم دلته سیګي منه نه خیر اوسې شندې اوسې فقط هاغه طرف ته زو کال تم ها ما شمان یا خو ها زه به دې طرف ته لاړ شم یا بل هیوادوالو سره خو دې تمانی وکړم ها درنو دوستانو دا مو ترتیب شي درنو دوستانو په کابل ښار کې د ژمي لومړنۍ واوره وه موږ هم راووتو په دې واورین موسم کې تا ته خو کوم څه په یاد شوي وایي کنه ولا یو دوه ټپې مې یاد شوي وایي په زړه مې ته خدای را نه کړې اوس که تمامه دنیا را کړې سبا یې کړم کابل او بلا بیا په ګلاړه راغله ته یې مننه ژوندې درنو دوستانو دا و زمونږ د نن ورځې راپور د کابل جان څخه په ښایسته ښکلې واورې څخه تر بیا چې زه کاشم صافه ستاسو په درنو چپړ کې درې کوم تاسو ټول ټولې به کوم چې تاسو سره بیا سره لړې سوکاله افغانستان ته لاله ممل شه